یو لږ سوال کړل سوال لږ د حیا خلاف دی لیکن ډېر اهم او ضروری سوال له په دې حواله سره ډېر شه ځوانان دا سری چې هغه ماته میسیجز دي دې ځوان چې کوم دا سوال کړل دا مسله صرف د یو ځوان سره نه ده بلکې زمونږ چې کوم څومره نوجوانان دي دا ټول سره دا مسله ده. سوال دا کړل چې زه په یو ګناه کې مبتلا یم، هغه ګناه دی د مشزنی یعنی د لاس په ذریعہ باندې ځان فارغوم ډیسچارج کوم. نو د دې ګناه نه زه دومره تنګ راغلی ما چې بار بار زه توبه کوم د هغې نه باوجود زه د دې ګناه نه صبرېږم. نو زه دومره حده پورې راغلی ما چې زه غواړم چې زه خودکشي وکړم، نعوذ بالله. نو دې ملګري دا سوال کړل دغه شانتي نورم ځوانان په دې حوالې سره ماته میسیجز کوي چې یار زه په دې ګناه کې مبتلا یم، د دې حده پورې باس خو بګې داسې چې د واده نه بعد هم هغه په دې ګناه کې مبتلا یم. ګوره ټول مخکنۍ خبره خدا ده چې الله رب العزت په قرآن کې څه فرمایي. الله رب العزت په قرآن مجید کې فرمایي چې تاسو خپل شرمګاهونو حفاظت وکړئ او صرف چې کوم د خپل کور والا سره یعنی په حالات طریقه سره چې کوم د خپل شرمګاه تاسو استعمالولای شئ، دا غي نه علاوه نور یو طریقه چې کوم د په اسلام کې جایز نه ده، چاهے هغه زنای، چاهے هغه د لکانو سره لواتتی، چاهے هغه د لاس په ذریعہ باندې یا نور څه طریقه. خپل د کور والا نه علاوه خپل د شرمګاه استعمالول او به ضایع کول دا په اسلام کې ناجایز او حرام دي. دویمه خبره دا ده چې ډېر شي ځوانان دي او نن سبا کې خو په دې دور کې خپل ځان ساتل د دې ګناهونو نه بچ کول دا ډېر ګران دي په دې وجه چې نن سبا د سوشل میډیا دور دی او په سوشل میډیا خو ظاهره خبره ده دا یو داسې جنگل له چې دې ته انسان وردن نشي نو بیا د دینه دام یو قسم له نشه ده. څنګه چې انسان نشه نشي پرې خو دغه شانتي د سوشل میډیا او بیا خاص کر کې چې یو انسان غلطي ویډیو نه ګوري نو ظاهره خبره چې غلطي ویډیو نه ګوري او بیا نو جوانی او دماغي کچې لکه ذهني پخته شوی نه نو په دغه ټیم کې دا انسان د ځوان د الګ چې کوم دي په ځان باندې کنټرول نشي کولای، بیا د سکی چې د لاس په ذریعہ باندې یا نور په غلط طریقې سره خپل د خواهش پوره کوي. او ټول مخکنه خبره ده چې خپل ځان چې کوم دي سوشل میډیا نه یا خلری ساتل یا که سوشل میډیا تاسو ګورئ نو په سوشل میډیا کې دا ځان باندې پابندي ولګوي. ګوره په سوشل میډیا داسې شی دی چې بده کې تاسو څنګه ویډیو نه ګورئ هغه شان دی ویډیو نه تاسو مخې ته راځي. کچې تاسو صحیح ویډیو نه ګورئ نو صحیح ویډیو نه تاسو مخې ته راځي، که غلطي ویډیو نه ګورئ نو غلطي ویډیو به تاسو مخې ته راځي. نو خو کوشش دا وکړئ چې تاسو اصلاحي بیانات اورئ، د علماو بیانات اورئ، هغه علماو بیانات اورئ چې کوم علما اصلاح کوي. نو یو کار بداو کوي چې سوشل میډیا نشه پرې خو دې بالکل لومبه خدای چې بالکل ځان دې سوشل میډیا نه لری کې ځان باندې پابندي ولګي، ځان مصروف وساتئ. د ټول نغړ دغه چې کوم دې کتا سو غواړي چې تاسو دې ګناو نه بچئ نو ټول نغړه طریقه دا چې ځان مصروف وساتئ. کتا سو څومره مصروف وي نو دې ګناهونه نه بچئ. او کچري فارغ ناسي نو بیا چې کوم دې ظاهره خبره ده انسان فارغ نو بیا داغه مصروفیت نه بیا خاص کر کې ځوان الګ نو هغه چې کوم دې داغه په ذهن کې چې کوم دې شیطان بیا تر چې کوم دې خیالات اچي وسوسې اچي د ګناهونو طرف ته مبتلا کی. نو یاد وساتئ یو خو بزان مصروف وساتئ او داغې نه علاوه کچری تاسو لږ ټیم فارغ کینې نو فارغه به یوازې نه کینې یوازې کې ناسته په دغه ټیم کې شیطان چې کوم دې دا انسان بیا شکار کوي لگا په دغه ټیم کې انسان د په ذهن کې تر وسوسې اچي تر خیالات اچي او انسان چې کوم دې ګناهونو طرف ته مبتلا کی نو یوازې بچرته نه کینې که فارغ ټیمي خپل دوستانو سره کینې هغه دوستان چې کوم صحیح کسان داسې دوستانو سره ولاړه ناسه باندې کوي چې کوم کسان فوش خبرې کوي، غلطي خبرې کوي، ګنده خبرې کوي، داغه وزري باندې تاسو دماغ خرابېږي او بیا چې کوم دې داغه نتیجه سره وځي د دې ګناه په شکل یو خو د غلطو علاقانو سره ولاړه ناسه نه کوي. خپل چې کوم تاسو یاري دوستي ده داغه کسانو سره کوي چې هغه صحیح دیندار وي، هغه تاسو مصلح د داسې کسانو سره ولاړه ناسه پکار. او کچری تاسو داسې کسانو سره ولاړه ناسه کوي چې کوم غلطي خبرې کوي، ګنده خبرې کوي، دا و سوچم غلطي او تام په غلط سوچ اخته کوي، وګوره داسې کسانو سره کینی نو بیا د دې ګناهونو ځان نشي بچ کولی. او دا غي نه علاوه د 15 وخت منځونو چې کوم دی هغه پابندي ساتي چې 15 وخت منځونو تاسو پابندي ساتئ نو تاسو به د پاکي په حالت کې او کوشش دا کوئ چې زیاده تر ځان په وضو کې ساتئ.
بغیر وضو نه ځان مساتای. دا غي وجه دا چې انسان د وضو په حالت کې شیطان بد باندې حمله چې کوم دی نشي کولای یا کولای شنو دومره اثر نه لري ځکه چې د باقی په حالت کې یو انسان موز نه کېړو سره نو ظاهر خبره ده 24 غنټه د ناپاکي په حالت کې سمجھ کې خبر راځي چې ناپاکي په حالت کې نو په دغه صورت کې شیطان بیا حمله کوي او انسان چې کوم دی بیا خاص کر کې ځوانان هو چې کوم دی دغه دماغ د ځواني مثال داسې لګا د جنون دی لکه څنګه چې انسان په جنون کې مبتلا دی دغه شان دی ځواني حالت ده په دغه کې انسان خپل بزان باندې خپل په دماغ باندې کنټرول نه یا خو بدا کار کوي چې د 15 وخت منځو پابندي وکړي او کوشش تا کوي چې ځان اوزو کې ساتي. دویمه خبره دا ده چې ستاسو د جمعه چې کې امامي یا عالم یا قاری صاحب داغو سره چې کوم ځان پرابطه کې ساتي ستاسو چې کوم جمعه امامي داغو سره چې کوم خپل خبرې دي خپل مسائل دغه بیانوي نو هغه تاسو اصلاح کې هغه چې کوم دی تاسو اصلاح کې روزانه چې کوم دی کوشش دا کوي چې په ورځ کې هغه سره ملاويږي یو ټیم ځان وباسه خپل د امام سره ملاويږي په دغه حواله سره تاسو دغه مسائل ډیر زیات دي په دغه حواله سره دغه سره مشوره کوي ان شاء الله تعالی هغه چې تاسو مشوره درکې تاسو رهنمایي کې نو د دې بذریعہ باندې ان شاء الله تعالی تاسو بچ کیږي او د ټول نه بهترینه خبره خدا دې چې تاسو واده وکړي بهترینه خبره دا چې واده وکړي د هر قسم له ګناہوں نه بچ او که چېرې تاسو دا استطاعت نه نو کوشش دا کوئ چې خپل دا خېټه نه دا بالکل مړه ما ساته دا چې تاسو کله مړوي نو په دې وجه باندې چې کوم دي انسان چې خواهش دی هغه بیا بڑکاویږي ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم څه فرمایي یا معاشر شباب من استطاع منکم الباء فليتزوج اے نوجوانانو که تاسو استطاعت تاسو طاقت نو تاسو ودونه وکړئ یعنی تاسو خپل کور والا ساتل شي تاسو کور شي او واده نه پس چې کوم دی زنانه ساتلو استطاعت تاسو شي نو ودونه وکړئ کو ودونه نشي کولای نو بیا څو کوي روزي ودی سي روزه چې انسان نشي انسان چې کوم دی خېړه چې کوم دی وږي او چې انسان وږي نو په دغه صورت کې چې کوم دی د انسان چې کوم خواهشات دي هغه لګ دباوي او د انسان خېړه چې مړای کنه بیا انسان چې تر چې کوم دی خیالات او خواهشات د انسان مخې ته راځي او هغه چې کوم دی دغه شان د ګناهونو په صورت کې بیا انسان په ګناهونو کې مبتلا کیږي نو خو پیدا کوي کوشش دا کوي کنور تاسو د واده استطاعت نه لري نو روزي نه سي دا بهترینه طریقه ده او کو روزي نشي نسلی نو کم از کم چې کوم دی خپل روټي او غذا کې چې کوم دی کمی راوړي په دغه طریقې چې کوم دی تاسو بچي او ډېر چې ځوانان داسې څنګه چې دا ځوان دي د مایوس شو د مایوسي کېدل نه دی پکار انسان نه ګناه کیږي او خیر حدیث شریف کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي خیر الخطائین التوابون بهترین خطاکار هغه دي چې هغه توبه وکړي یعنی انسان نه غلطي کیږي ستانه یو ځل غلطي شو دوباره توبه وکړه بیا توبه وکړه الله رب العزت چې کوم دی هغه نسل لګيږي نعوذ بالله موږ په توبه باندې او ګناهونو باندې ستړي شو خو الله رب العزت په معاف کېدو باندې نسړي کی الله رب العزت خوشحالي کی چې انسان معافي غواړي نو ځان باندې مایوس کوي او داغې نه علاوه ځان چې کوم دي تاسو ته ماده وي چې بالکل فارغ باندې کې نه ځان به مصروف ساتي او دغه شانتي د موز پابندي کوشش دا وکړي چې هر وخت په وضو کې ځان وساتي او داغې نه علاوه د خو کسانو سره ولاړه ناستا او داغې نه علاوه د 15 وخت موضوع پابندي تا یاد وساتي چې په ذهن کې چې کلم تاسو شیطان د وسوسه چې په دغه ټیم کې چې کوم دی د الله تعالی خوف او یاره ځان ته مخې دراولې او داغې نه علاوه یو غټ سوچ فکر دا لري چې بای زبرسو واده کوم دا واده نه بعد مزما بیا څه جوړیږي ځکه چې انسان واده کوي د انسان نوې ژوندۍ شروع شي یو نوې سفر شروع شي د دې مثال داسې دی چې څنګه یو انسان د صحرا علاقه باندې زیرا کا او په وخ باندې یا په دسي ګوړه وغیرہ باندې سواری کی او د دسه برتنی دو بوله پر ظاهر خبره د صحرا علاقه داسې چې پغه کې په ملیونو سوم مله تیر شي خو داغه نه باوجود چې کوم دی د وبوس نمو نشان نه نو مخکنی خلکو چې کوم دی هغه بس کو ځان سره به وبوړي نو اوس مثال طور پر تازان سره مټکر هغه سه نور د سه شیر هغه سه برتن وغیرہ چې پغه کې لګونی وبتا پرې خدي نور وبج کوم دی تازه یې کړلی دا څومره وګ سفر لري کچری تاسو ځای په دغه سفر باندې او بد اسره کمی مخه ته بیا چې کوم دي تاسو ته مشکلات درپېښ کېدې شي سمجھ کې خبر رااله دا ما تاسو ته مثال درکو کچری تاسو ځان محفوظ کړي خپل ځان خنۍ ځای کړي
روانه ژوندۍ چې کوم دی د واده نه بعد هغه به تاسو خوشګواري دغه سفر به خوشګواري او که چېرې تاسو بالکل ځان دغ کړی خالي کړی ځان خبر برباد کړی نو د هغې نه بعد روانه ژوندۍ چې کوم ده په هغې کې بیا چې کوم دی هغه یو نوی سفر دی په هغې کې بیا تاسو ته مشکلات مخې ته راځي دا خبره هم ځان سره په ذهن کې ساتئ چې دا چې کوم دی دا زه ضایع کوم دا ډېر غټ طاقت دی دا زما آب حیات دی دا زما د روانې ژوندۍ چې کوم دی دا د لطف اندوز کېدو یو ذریعه ده که چېرې دا زه ضایع کړم نو روان وخت کې چې کوم دی زه خپل د ژوندګي نه لطف اندوز کېدی نه شم مزې نه شم اخیستی خوند نه شم اخیستی ځکه چې تاسو خو چې کوم آب حیات یې خو ضایع کړو روانه ژوندۍ بیا تاسو خپل د کور والا نه د هغه شان تاسو خپل د ژوندۍ نه خوند نشئ اخیستی او دغه شان د تاسو چې کوم کور والی هغه هم بیا تاسو نه بس نه شي ظاهره خبره چې د هغې چې کله خواهش نه پوره کېږي نو هغه چې کوم دی دا د هغې یو حق دی دا چې کوم تاسو ضایع کوئ لګیای نو دا ستاسو د کور والا حق دی ستاسو د ښځې حق دی چې دا تاسو ضایع کوئ بیا وروستو چې کوم دی هغه زنانه چې کوم ستاسو نه بیا ستاسو د حق غواړي خپل حق غواړي بیا ستاسو سره نه نو په دغې صورت کې بیا څه کېږي جنګ جګړې به او فساد به او ستاسو چې کوم رشته هغه به چې کوم دی بیا د جنګ جګړو شکاري او د بېسکونۍ شکار به او که چېرې ستاسو ځان محفوظه کړی نو چې کوم روانه ژوندۍ په هغې کې بیا عیش کوئ مزې کوئ نو امید کوم چې څومره ځوانان دي دا پیغام یې اورېدلی په دې باندې د عمل کولو کوشش وکړي انشاءالله تعالی او زما د الله رب العزت نه دا دعا ده چې څومره زموږ نوجوان نسل دی مشران دي کشران دي ټول دی الله رب العزت چې کوم دی د هر قسم له ګناهونو نه وساتي او الله رب العزت موږ له دین صحیح سمجھ راکړي او په هغې باندې د عمل کولو توفیق راکړي اجازت راکړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ